طالبانو جوبایډن ته ویلي موږ په 2 اونۍ کې ټول افغانستان نیولی شو. د طالبانو د قطر دفتر مسکو ته تللي پلاوي مشر شهاب الدین دلاور د امریکا د ولسمشر جوبایډن وروستۍ څرګندونو ته غبرګونکي وایي که طالبان وغواړي 2 اونۍ کې پر افغانستان ولکه کولی شي. ولسمشر بایډن پرون د خبریالانو دې پوښتنې ته په ځواب کې چې آیا پر طالبانو باور لري او یا آیا دوی به واک ترلاسه کړي ویل نه، پر طالبانو باور نه لري خو د 3 لکو په شمېر پر مجهز افغان ځواکونو باور لري. بل ورته طالبانو دا د ولسمشر بایډن شخصي نظر بولي او مسکو ته د دې ډلې تللي پلاوي غړی شهاب الدین دلاور وایي که دوی وغواړي په 14 ورځو کې ټول افغانستان تر خپلې ولکې لاندې راوستلی شي. ښاغلي دلاور وویل بهرنۍ ځواکونو ته فرصت ورکول شوی دی چې په ارامه فضا کې له افغانستان څخه ووځي. پرون د شهاب الدین دلاور په مشرۍ د طالبانو پلاوي د روسیې پلازمین مسکو ته تللي. طالبان وایي دا سفر د روسیې په رسمي بلنه ترسره کړی دی. له دې 2 ورځې مخکې د طالبان یو پلاوی د ایران دولت په بلنه په تهران ناسته کې د ګډون لپاره هغه هیواد ته تللی و. پر همدې بنسټ په نننۍ غونډه کې له طالبانو همدا پوښتنه وشوه چې آیا د بادغیس په مرکز قلعه نو برید له هغې هوکړې سرغړونه نه ده. د طالبانو مذاکراتي ټیم ویان سهیل شاهین په ځواب کې وویل په هغه هوکړه کې چې طالبانو له امریکا سره لاسلیک کړي پر ولایتي مرکزونو د برید په هکله څه نه دي ویل شوي ځکه د نوموړي په وینا دا د افغانستان یو کورنۍ موضوع ده.